د احساس پروګرام پیسې مکه شروع کیږي جیسے ټپ تاسو پکاري کې د کس د دې په اړه کې کمنټس کړای دي اکثر ځینې کسان وایي د دې اهلیت په څنګه چې کو چې موږ ته دا پیسې به میلاویږي که نه ځینې وایي موږ د دې لپاره ادو پیسې چې دي موږ ته میلاو نه شوي نو په دې ویډیو کې په دې طریقه پوه کړو خو ویډیو چې ده هغه به زموږ سره تر اخره پورې ګورئ بل نه چې زموږ دا د فیسبوک پیج چې دی دا د ځان سره فالو کوئ په دې باندې به دا قسمه معلوماتي ویډیوګانې چې دي دا به تاسو ته میلاویږي ځکه له دې نه مخکې موږ ډېرې ویډیوګانې کړې خو پاتې شوي پیج باندې به موږ اپلوډ کړی نو په دې پیج کې چې دی د احساس پروګرام داسې نورې معلوماتي ویډیوګانې چې دي هغه به تاسو ته زه په دې پیج کې اپلوډ کړم نو دا پیج چې دی د ځان سره فالو کوئ نو کوم کسان چې موږ ته د احساس پروګرام پیسې چې دي دا نه دي میلاو شي د دې لپاره به رجسټریشن څنګه کوو نو د دې د رجسټریشن لپاره چې دی ایکس هم نشته خالي په 1171 باندې چې دی تاسو خپل اس ایم ایس وکړئ دا د احساس پروګرام مره وینا ده چې په هغې باندې تاسو اس ایم ایس وکړئ نو موږ به ستاسو ټول هر سره وګورو کوم معلومات چې ستاسو دي هغه وګورو که تاسو د دې لپاره اهل دی نو موږ به تاسو ته واپس وکړو نو اکثر ځینې کسان وایي د هغې واپسي میسج نه راځي نو دا میسج د دې د وجې نه نه راځي اکثر نټورک بزي یا نوره مسله بل دا چې په دې حکومت کې چې دی زیات کړ دا مسله ده چې میسج چې دی دا واپسي نه راځي او د دې په باره کې مو زیات کسان تپوس کوي نو هغه بیا د هغو د سیسټم مسله ده چې د څه د وجې نه دا میسج نه رالیږي خو طریقه هغو ته خولې ده چې په 1171 باندې چې دی د خپل شناختې کارډ کم دغه نمبر چې دی هغه موږ ته رالیږي موږ به تاسو ته دا کارډ وایو چې تاسو د دې لپاره اهل یا نه یا ستاسو رجسټریشن نه شي نو ستاسو معلومات چې دي هغه به موږ په دې کې موږ ګورو که تاسو ته اهل ولي کړه او کړه د احساس پروګرام روپۍ راغلې نو هغه روپۍ چې دي تاسو راغستی شئ کوم کسان چې وایي د روپۍ به کله شروع کیږي نو د روپو چې دی خو مخکې نه وینا کړې وه که تاسو کتلې د دې حکومت چې نوی نوی شروع شو نو د پیټرولو سبسیډي 2000 روپۍ چې دي هغه شروع کړې وې نو هغه مې یوه میاشته که دوه میاشتې ورکړه خبره چې ده هغه ختمه کړه تاسو ته پته ده حکومت چې دی لکه خراب چلیږي لکه ناکامه غوندې کې دی نو د هغې د وجې نه هغه 2000 روپۍ چې دی هغه ختم کړل او نن سبا چې دی حالات ښه خراب دي ځکه چې دوه میاشتې مخکې دی دوه درې میاشتې مخکې ویلو چې د په یولسمه او دولسمه میاشت کې چې دي دا پیسې به شروع کیږي نو د اوسه پورې هغه روپۍ چې دي هغه هم شروع نه شوې دا د احساس پروګرام د طرفه وینا وه نو اوس دا پته نه لګي چې په روان وخت کې په کم د ورځو کې لکه دي دا پیسې شروع کوي نو کوم کسانو چې تپوس کړو چې دې پیسې به کله شروع کیږي نو تېرې شوي دوه میاشتې چې دی دي خولي دي په هغه میاشتو کې چې دی شروع یې نه کړې اوس را روان وخت کې چې دا پته نه لګي ځکه د مرګ حالات چې دي هغه هم خراب دي دغه شان د 2000 روپۍ دي شروع کړې چې دا په هره میاشت کې میلاویږي په هغه چاته چې دي اوس نه میلاویږي د پیټرول او سبسیډي او که تاسو خپل اهلیت او دا چې کوئ نو په 1171 ویب سایټ دی په هغې باندې هم تاسو چک کولی شئ او په 1171 میسج وکړئ هم به هغه طرفه ځینې کسان ته میسج راځي خو ډېر داسې کسان دي چې هغو ته میسج نه راځي نو هغه د هغو د سیسټم مسله ده چې هغې ولې نه رالیږي خو نور د هغو د طرفه چې دی هم دغه طریقې خولې دي که تاسو دفتر ته هم لاړ شئ د خپلې خوا دفتر ته نو هغه هم تاسو ته د دې سره رجسټریشن په باره کې نور څه معلومات نه شي درکولی خو هغه ستاسو هغه پارامونه او دا هر سره چې دي هغه ورخېږي.